دا خالد خان او دا غو دو زامن او دا محافظ لاشي په هسپتال ته روغ پوست ماتم نه کوي دا وګوره دا امبولانس ته وسکوځي لا سولا سلور لا سري نايمة سولا شو سلا غصبتالتا سولا شيرولا سلورا فق دي سب سلور لا شيرولا سورا دري دري راغ يو را روان دي نو دا اوس پتو یو واغه دی سالور وانه راوړا اے راوچتي کې مړه راوچتي کې مړه وا دغه دې دا کوم ځای دا راوچتي دا خانه کا پوسټ مارک هم ته شنو راوړا سالور دا څه دغه څه به وایڅه به وړو تیرا افسوسناک واقعہ رہا من په نوخار کې وګل بیا را پیښه شو خالد خان د خالد خان دوه زامن او یو ورسره دغه محافظ